قلم در حمزه شهید مبارک چاغر اغلی و د دې و د دې ذخیره د پاره نه داري د دې و د پاره نه دا کار کاوه چې د خپل نوکریانو د شون ته تیار نه وو او دا راګه د دې و د پاره یو خدمت ته پاره نه چې دا به یو کم علاقه ته کم نه حته به رسول کنه د دې و د پاره د هغه ظالمان راوړی کېدو او په دقه باندې چې دا خونه نه لړ حته د الله تعالی دلل او د نور دنیا نه نه وري او راشه و دا خره باندې باندې راغې په دقه کې ګرانه شهید کړی دی او په دقه کې د دې د ذخیره په سر کې درشه وي شي شو نور زما لپاره نه قبر خو بل څه دا ویل شم چې هغه د خپل مرګري چې دا ګروپ یې کوم دی نو دې و دا خبره وکړه چې موږ ټول له هم ځای وېست په دې کې هم په مکه کم نشته موږ ټول یې کله دا ټول برابر ټول مت دا خبره کله چې موږ درې حمزه چې کم قدم چت کړي عقبه موږ کو نو یې پرې دونو له حمزه بلاله کله برګزې به په لګه ولا کینه ولا لري په خبره وته ولا لري ټول په واخر کله پټکه وته ولا لري او په ځکه خبره لا دې خبره موږ تعبیدار موږ قوم یو چته او قوم لازم موږ قوم کار لري چا کار لري قوم در ولا لري استاد کار دې ورور را ولا کې ځکه خدمت دې اخیر دې هم خدمت او ځکه ټول نارینه او زنانه ټول لوی ورکوټه ټول دې اور اولے تاسو خدمت کوي بریشي تاسو وګورئ.